اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نننې زموږ سره ټاپک شې دی IUPAC سیستم پارنیپینګ اپ الکین دا لکه دا الکین چې دې ته موږ نمونه څنګه ورکو دې ته په اکثر دا یو خبره نوٹ کړئ چې کوم زموږ سره کوم پرنسپل نیم راځي دا الکین په څه شي دا الکین په چې کوم پرنسپل نیم راځي لکه مین چین کې چې کوم نیم راځي موږ سره په دغه په نیم کې به څه چینج نه راځي نو چینج دلته موږ سوال کوي نو چینج دلته په نوم کې به څه چینج نه راځي لکه څنګه بنا راځي موږ دا وایو کنه لکه میتین شو ها ایتین پروپین وغیرہ وغیرہ کله چې سپوز یو پرنسپل چین موږ دا واخلو کنه ها مثال په تور باندې انداز موږ سره شو CH3 CH2 CH2 دلته کې تاسو یو هایدروجن کم کړئ ځکه چې زما د سارټیج کوم سبستیټیوټ ها لیټس سپوز دا سره سبستیټیوټ اټی دی دا زم سر مین چین دی لانګیسټ کنټینیوس کاربن چین دی نو په دې مین چین کې بس د دې په نمونه کې بس رد بدل نه راځي چین به کې نه راځي دا بس دا به ریټین ای سچ دا په شانه برقرار موږ دا ساتو لکه نوم کې بس چین نه راځي او چې کوم ځم څه شي برانچ دې شي برانچ دې دس برانچ از نون از ورته سو دې سبستیټیوټ وایي څه شو دوی سبستیټیوټ نو سبستیټیوټ نیم چې دې سره دې به سبستیټیوټ به نیم کې به چینج راځي لکه مثال تر باندې دغه سردا څه شي لکه دا درې یو نمبر کاربن دی باندې نمبر برابر دی میته د چې کوم کې سبستیټیوټ دی د په نیم کې مثلا سره دی چین بل دی دا څه شي میتایل سره میتایل نو دا خبره چې دا یو پیک سیستم چې دا مکرم نمونه ورکو دا خبره به یاد ونره اوس دې د بارا رولز دي سری رولز دي رولز لکه یو پیک رولز ہوتا ہے سو تا یو پیک رولز دا پیک رولز مطابق دا خبره یاد ونره چې ولې رول دا لري کنه رول نمبر رول موږ دا وایو چې سلیکټ کنټینیوس کاربن چین ها چې کم کاربن چین زم سره اوسه دغه سلیکشن کولې چې کم زم سره شری لکه زور نه چې دا ستریټ چین دی لکه ډېر سپوز سره دا یو چین زم سره شری یو چین دی ها دا زم سره شری یو چین دی لکه دته کې د دې سلیکشن کولې دا تاسو ته ښه نه سوګه دا د دې سلیکشن شو دې سیږي شو سلیکشن شو نو کم چې څنګه سره کنټینیوس کاربن چې ټټول له بګي زیات کاربن نو ټټول له بګي سي زیات کاربن نو دا کنټینیوس کاربن چې څه کولی د دې سلیکشن کولی دا موږ سره کړو په دې کې به لکه او دې تاسو وای دیس از نون از واټ دیس از نون از پرنسپل چین څه دوی پرنسپل یا وت سټیم چین وای ټیک تاګه نه یا وت سټیم وای یا وت مین چین هم څه شو دوی مین چین یا وت پیرنټ چین یا وت سوای پیرنټ چین او دې پیرنټ چین چې کوم موږ نوم ورکو دې نمونه ته وسو یي نمونه ته پرنسپل نیم یا وت سټیم نیم وای یا وت مین نیم وای یا وت پیرنټ نیم وای ٹھیک شو کنه لکه می ساتره باندې اوس سره کنټینیوس کاربن چین دې موږ شمار کنه 1 2 3 4 5 6 دې ته پیرنټ نیم یا سټیم نیم یا مین نیم یا چې دې پرنسپل نیم درسه شه دې هگزین دې شه دې هگزین نو نه ولدار چې تاسو څه کوئ تاسو به کنټینیوس کاربن چین څه کوئ دا به سلیکټ کوئ دا به څه کوئ دا به د دې به سلیکشن کوئ دې به څه کوئ دې به سلیکشن اوس ک دې چین ته وګورئ کنه د رولز نمبر 1 مطابق دا موږ څه کوو لکه دا موږ وښه ورو کنه د مختلف دغه چې دې د انګل نه موږ لکه د دې موږ څه کوو کاونټینګ کوو لکه دې وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 د دې سره 7 راغله ها دی او وګورئ بل ته وګورئ 1 2 3 4 دا موږ زموږ سره بل دغه راتلی شي سلیکشن بند کرے 1 2 3 4 5 6 7 8 دا ٹول نا تس بہا کا کنٹینیوس کاربن چین سلیکشن تو ائی چیا گسے بہ کہ ٹول نے زیاد کاربن نا جن چون کہ کاربن ٹول بہ کمی ورزی بدی کی سرا جی بدی کی سیوا رز دا مسو کو دے ما سلیکشن ہو دے مسو کو سلیکشن ہو دا جو سچ چھ دے دا جو سرا سٹیم نیم دے یا پرنسپل چین دے یا سچ دے لک پچھے دے او دل چکم نوں ورکو سے پرنسپل نیم رازی یا سٹیم نیم رازی یا چې دې مین نیم راځي وغیرہ وغیرہ نو دا زموږ سره دي 1 2 3 4 5 6 7 8 دا شې دي اتا کاربن پکې نو دا د سټیم نیم شې دي اکټین دي شې دي اکټین دي ٹھیک تک نه دا شان کا پرس کتا سو نور هم دا وایې نه یو بل کاربن تاسو لیټس په داسې CH3 ها CH2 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 دا شان په تاسو راځي CH2 دا خو به نور راځي CH2 کدا سی بس راځي لاندې بس څنګه تاسو مونږ دي CH2 دا هم بس راځي CH3 ها دا هم بیا نور راځي CH2 ها CH2 کدا تاسو بس نور هم داسې داسې ځای لاندې بس تاسو مونږ دي ځای CH3 نو ترته کې زموږ سره دا بل یو چیر راځي کزه دې ځنه زموږ کړه 1 2 3 4 5 6 7 8 10 10 زموږ سره 8 راځي بل ته ګورې
1, 2, 3, 4, 5, 6 dikhe 6 razi da shan de badle gore 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 chon ki zamu sar pati continuous carbon chain ki da se selection kum da sar razi da zama sar zyad tar number of carbon pe razi da zama sar sar razi da zama sar principal chain zama sar da stem chain zama sar da zeki jidal de sar carbon number se di sewa di chon ki zamu sar de de kam name wor gau principal chain na de so principal name to yo ta stem name man chogi zum sa sumra carbon be ki ukhti mung wash wal gana na nine carbon be gana ji na the stem name se shade no name de se shade be chya no name clear gana pati mane ta so inshallah jibni be pohsho ye par da ta so gore no ka pati ki was rule number 2 de gana rule number 2 mung ta so da lagda si ve de shai che tik sho only rule mung da chara continuous carbon chain se ko da selection ko let's suppose da sumra de carbon mung sara de chain boom sar carbon number 7 da maso ko da ma select ko to carbon ke sumre di 1 2 3 4 5 6 7 jo mo sar da name sare heptane se shere heptane da kosum sar rule number 1 ki mo gelu rule number 2 da de chi ka paras ke mo sar de main chain ta branch attached the branch of the mo gelu mar che de sawta substitution why no de number rule chire da se shere ta sudhe heading work wale shida chi da se shere da number de se shere da number de to da de sewe shei che number this continuous carbon chain ha lagada dum sara yo se chide kada de tarpa zaza karan da dum sara chide from left to right chide from left to right o kada ha tarpa zaza number ko ma ha da se chide a khad ma sara right te o da se chide left te from right to left to khabar di to ta da vela chi da numbering chide numbering should be from that carbon chain which gives the substituent the lowest number se che the lowest number se gur se da lag the dual tarp dekho from left to right dekho karan gura carbon number 1 show da 2 show da 3 show da 4 show da carbon se chide 5 te afa chide 6 aur da sare ne 7 rani ha kad a tarp narazam no from right to left da chide carbon number 1 carbon number 2 carbon number 3 da 4 rale da 5 show da chide 6 aur da chide 7 nu kad da left na right jo gura mu jama sar da substitution chide da kam carbon mein rate te 5 mein rate te no او که دغه طرف نو ګورم نو زموږ سره شته په 3 باندې دی نو رول د نمبر موږ ته دا وایي چې تاسو په دغه طرف کې سګی دی دا طرف نو تاسو نمبر کوي چې کوم سبسټیټیوټ لري سور کی لوئس نمبر ورکی نو دا چې کوم پر لیفټ او رائټ چې کوم نمبر سره شته دا کریکټ پیدا راشي شته دا صحیح طریقه ده سره صحیح طریقه راو دا زموږ سره کوم طریقه راو زموږ سره غلط را دی تر نو موږ چې دا رانګ وینې زموږ سره نو دغه زموږ سره چې دی زموږ سره لکه مثال په کوم پوزیشن باندې راځي په 3 نمبر کاربن باندې راځي وز د دې د برم چې تاسو نو مرګ وایګنه دا د خبر مې یاد راي چې سبسټیټیوټ په کم کاربن باندې ټی ته په 3 باندې نو تاسو وسو لري کای ولبه تاسو 3 ولې کول وسو لري کای 3 3 مونې کو د 3 او چې تاسو بیا نوم یاد وای نو د نوم لکه ا بي سي او د 1 2 3 د دې تر باندې بس کوي هایپن کوي سمال ډیش کوي ټیک ټک نه اول نه ټکې بسې اول نه ټکې با کیپټ دی اول نه ټکې بسې کیپټ دی نو او سبسټیټیوټ په اول نو مرګ وای no substitution se shede meta ne se shede meta no ne embassy ke pitri bich a ne embassy ke pitri aw da me ando rech ayo pe chikam nam name de se shede da zum sara one word name de lagat yo yo lab se mulu kun chon one name de zum sara no aw ne word ba ke pitri no ba aw sa space ba ke hum ne space ba ke hum ne space ba ke ne zum sara no no tor word basi small no da 3 meta aw chon ke zum sara shede 7 carbon 2 meta space ba ke ne 2 meta hepte 2 meta هپټه دا غشان کوم مثال ته لګدا زم سره دا غزم سره لګدا دغه مطابق خبر راغلی چې شیدا د سبسټیټیوټ د نمبر تر دا د سره خبر راغلی کپرس کدا سبسټیټیوټ دا سبسټیټیوټ کوم مثال تر باندې سره کدا سبسټیټیوټ لټ سپوز دا زلري کوم کنه دا د دې ځنه زلري کوم لګیدل سپوز بل چین ته تاسو ګورې کنه هم تک دا هم هپټه ولا لګا 1 2 3 ها 4 5 6 7 ठीक तक ना हेप्टेन में दवा इसको दी नयो हाड़ो जी दरको मत मीटर से कुंदा ऊपर दी पोजीशन में अटैच को मां नु बिया अच दे जम सरा चों के जम सरा अच दे तरफ जमा है 1 2 3 4 5 6 7 नो कदा तरफ जम नो 1 2 3 4 5 6 7 کدا تر پرزم سبسټیټیوټ په پایله مرګ باندې باندې راځي او کله دې تر پرزم زم سبسټیټیوټ په کم تر پرزم په 3 راځي نو دیس از د رائټ وی فرام دی پرایټ او هغه چې دا سې شلې لازم سره کوم وي نه سره دا تر نو سي دا به رانګ وي تاسو دې د نه غوړي چې را موږ صرف د رائټ نه لیفټ تر ته بزو هر تر تاسو پېښې او که سبسټیټیوټ سې شلې لازم سره په لوئس نمبر باندې دی نو دا هم سره سیم ټو سیم هغه نه دی 3 میتایل هپټین 3 میتایل هپټین
قبل رول 3 دی یا تاسو کوم نورم ورک ولا شي خو بل رول زو سچ دی الفابیټیکل ارډر دی سچ دی الفابیټیکل الفابیټیکل ارډر مطلب دا دی چې ار اے دی بی دی سی دی او دا خشن بس تاسو ځای نو کدی خو ګورئ ګره لکه کنټینیوس کار بچین هو لیټ سپوز ما سره دا کنټینیوس کار بچین شو ٹھیک ته کنه خپا سانه باندې چې تاسو کلیر شي لکه کار موږ سری سیوا دی 1 2 3 4 5 6 7 8 سٹم چینج دے دس شرے دا ارتکار بندی بکی او دا سٹم نیم سرے اکٹین اسی شرے اکٹین دے اس نمبرنگ دی سری نمبرنگ دی نو نمبرنگ کو ٹک تے مثال کرمان کے دیتر رزم دے 1 2 ٹک تے کنا لگا دے نمبر تا نمبر ہوا کسے 1 2 3 لگا دا 3 نمبر کاربن 4 5 6 7 8 دا گا تر پہ ہوا گئے 1 2 3 4 5 6 7 8 نو کله دې تر په نظم زما سره سبسټیټیوټ یو په 2 باندې ټیټ دی اول سبسټیټیوټ چې دې مو سره 5 باندې ټیټ دی ٹھیک ده اوس کله هغه تر په نظر زما زما سره سبسټیټیوټ چې دې یو په سبسټیټیوټ ټیټ دی 4 باندې ټیټ دی اول سبسټیټیوټ په خو تاسو به ولې سبسټیټیوټ چې دا دې تر نظر نو 2 دی او دا تر نظر شې دې زما سره شې دې 4 دی نو دیس از دی رائټ دیس از واټ دا سی طریقه دا به سره غلطه طریقه ده خو اوس دا مې یاد ودرې چی پر ٹو بانی زمو سرا دا دی سبٹیچون نم سے شدے دا سبٹیچون دا دی سبٹیچون نم دے میتا ہے سے شدے میتا ہے ٹھیک تک نا پا فائیو نمبر کارمان مان چی ریزم سرا سبٹیچون دا دا سمرت لیشی اور دری پزی گورے کا دا سنو دا تا سو دا سمرت لیشی سی ٹو ایچ فائیو دا سمرت لیشی دا سے شدے ایتا ہے سے شدے ایتا ہے دا دب نم تا سو لیگے this is what this is e t h y this is what ایتا ہے وس بتا سو دي تنه ګورای چې یاره دا په لو نمبر باندې ټه ته او نو بدل هم ورکو نه درته موږ سکو الفابیټیکل ارډر موږ استعمالو یا چې تاسو لګه تاسو اول نه هغه دا ورکو چې څومره په ا بي سي کې د ټونه مخ راځي نو دا ام نه نشي شته ای دی نو ای د ام نه سکی مخ راځي دا شن دام دی او باځنه بو کې لکه انکریزینګ سایز هم ورکړل دي چې دا چا سایز ورته نو د میتال د ایتال سره دا ته هم غټه خو الفابیټیکل ارډر د ټونه بیسټ وی دی زموږ سره ها نو اول موږ سکو اولنګا الفابیټیکل ارډر کې ایتا نه چې موږ او دا هغه نمبر ورته تاسو په دایې د فور په فور په فور کار پر باندې د غلزم سره سره د دې تر موږ روانو د سړي په فایو نمبر باندې ټیک ټاکره ول به تاسو ته د دې سب فایو ایتا فایو ایتا ټیک شو کنه بیا او تاسو نو ویلې چې دا نوم او درا په موږ بابا باندې موږ څه تاسو هاي پن کوي بیا چې دې په 2 باندې چې دې میتا نه 2 هاي پن میتا 2 هاي پن میتا کلیئر او چونکہ مین 1 8 کاربن دم سی شو 2 اکٹین ها 5 ایتائل 2 میتائل اکٹین ا نمبر غره په خپل د خپل د خپل پوزیشن یاد او د خپل سره خپل پوزیشن یاد درشن اصل اجدا سره کتا سو دا وګه چې 2 ایتائل ولې دی چې الفابیټیک هغه پوزیشن به سیم هو نمونه بوله سکو اکارډینګ ټو الفابیټیکل رول مطابق نمونه بومنګا نمونه بوله مونګا اقشل لګه دغه دغه د دې دغه مطابق وکړو دا کم جسم سره شیشه دی الفابیټیکل ارډر کې زموږ سره کم نمونه راځي د قشن بدی کې تاسو نور نمونه ملي کولای شئ کم سات رمانه لګا تاسو پک نور امر واچوي کنه لیټ سپوز لګا زه یو بل نمونه راچوم نو لیټ سپوز د دې کې وراچوم هډول دې لري کما لیټ سپوز سی ال وراچوم اوس ته چې موږ وراچو سی ال ها نو چې کی زموږ سره ا بی سی نو او تا مې د ورځې کوم نیگیټیو لیګنډي کنه زموږ سره د سبسټیټیوټ دي زموږ سره دا به څه کوي دا تاسو په خره د ورډینګ څخه په اوبې اندینګ کوي لکه کلورو فلورو ایوډو برومو وغیرہ وغیرہ نو چون کی دا کوم سره 1 2 بیا زم سره 3 4 2 3 4 او 5 نو تاسو بول اول الفابیټیکل ارډر کیسه راځي ها کلورو راځي کنه نو تاسو بول د نوم یادوي 4 کلورو 4 کلورو ټیک تک نه بیا څه شه ای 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 پسې د کوم سره نو بیا څه شه 5 ایتال 5 ایتائل او بل زم سچ دے 2 میتائل 2 میتائل اکٹے 2 میتائل اکٹے انشاءاللہ چھ پاپا الفابیٹیکل ارڈر بند بہت دس سے شو ہے پوی شو ہے خاص رول نمبر 4 5 دا تاس پتی کی دا لا کول چھ لکہ دو رولز کوشش کم چھ دا پتی یو کی ہوا وس لکہ مثال تر منی ک یو سبسٹیٹیوٹ زمو سرا لکہ د یو نے سیوا دے یو سرے سیوا دے لکه یو شان سبسټیټیوټ دی دایو سره سیوا دی لکه یو شان سبسټیټیوټ دی زمو سره دوا سشي دی دوا نو دوا د بارمو کې استعمالو دای د ټو د بارمو کې استعمالو
ڈاے کتری دن تری دبار مسئلہ استعمال ہو ٹرائی ٹیٹرا پینٹا اینڈ سو آن ٹھیک تھا نا ہاں وس لکہ چون کی زم سر کنٹینیوس کر بن چین خدا زم سرکار بن سے واد زم سرا نظام سزی شو سٹیم چینج شو سشی شو سٹیم چینج وس بل رولز زم سشی نمبرنگ دے نمبرنگ مین نمبرنگ دا کاربن چ کم نو سر سے دے نا سائیڈ چ کاربن سب ٹی ٹنٹا نیو اسٹ ورک نو کرے 1 2 3 4 5 5 ورک نی 1 2 3 4 نمبر 4 ورک نو زم سر کے دا دے ترن شو شو 1 2 3 4 5 6 7 8 ٹھیک تا نو که پرس که زمون سرا دا میتایل چه دیده سری دا زمون سرا دو دی سری دو دی نو دا یو رول خود چیده سنو رم نمبر رول خود بده یک مونگا کلیر بوچی آره که پرس که دوی نو دایی که دری نو ترایی پینزم نمبر رول بده که کلیر که که پرس که یو شن سبتیچوین ده سیم سبتیچوین ده او دا پا سیم کاربن بنا دی دی نو دا کاربن نمبر بسکی گی ایت ویل بی ریپیٹیڈ دا بسکی گی دا با مسرا دو روی گی لکه چونگی دا یو میتایل بارا هم فور او دا بل میتایل بارا مسرا فور دا مسوایو فور فور ڈائمیتائی فور فور ڈائمیتائی اس دامی آدھو لارے چکر نمبر زم سر لکا سیوا کی گی لکا وان ٹو تری دا وان ٹو تری رایا ہے کہ وان نے دی ترمز بلا سکو ہے کاما کوئے وان کاما ٹو کاما لکا دا نم دی ترمز بلا سکو ہے کاما کوئے دا خوچوں کی یو کاربن نمبر سیم دے مونگو دا کاربن نمبر سکو دا مونگو ریپیٹ کو مونگو فور فور وائے مونگو سوئی دا دنم سنگ رازی بچی آدھا رازی فور کاما فور ٹک تک نام میتائل سکو دی دو دی نو بیا ہائپن اور لیول چھ دے کیپیٹل ڈائی میتائل اوزا سیشے دے اکٹین سیشے دے اکٹین دے نو انشاءاللہ چھ دیس برم دا سیشے پوشے ہوئے سوے پوشے ہوئے ہا کپرس دا زمو سرا ریپیٹڈ والا پیزم نمبر رول پک ہم سیشو دا پک ہم کور ٹک تک نا ہا رول نمبر سکس چھ دے زمو سرا لکہ رول نمبر سکس زمو سرا دا دے گا نا چھ کپرس کا زمو سرا کانٹینیوس کاربن چین مونگا سیلیکشن کو او زمون سر دا سرا سی جی یہ کنفیوژن سر دا سی جی تقریبا دا دون طرف دا سیم رازی دا کلیٹ سپوز دا زد دا شمارم کنے 1 2 3 4 5 6 ٹھیک تا کنے 6 دا سن دی دا شن نوٹ دو رہے 1 2 3 4 5 6 دا سی ہم 6 رازی او کدا سی زمون سکی گی 6 رازی نو مونگا سکو مونگا کنفیوژن کیوا چھوڑو چیاروس زد دا چین چلے دا سیلیکشن ہوکم اکا دا سیلیکشن دیر بارا مونگ دا رول دا وائی چی مونگ با آغا کانٹینیوس کاربن چین سیلیکشن کو چی بکم مانی مور سبسٹیچوئن باشی لکا سنگا لکا کتازا سیلیکشن کو پر اسٹریٹ چین سر تما سا چدے دا پروپائل چدے یا ایسو پروپائل چدے دا سکی گی دا زما سرا آمین صرف یو سبسٹیچوئن نازی و کتا سی سزم دیر سبوت لکتا دا دیر نزد سزم نو یو سبسٹیچوئن بدے کاربان ماندر آلے یو سبسٹیچوئن سر آلے پدے ماندر آلے نو دا رولز پدے بانی زر سکو ما پدے وجہ دا سلیکشن پدے وجہ کو ما چی تا سبا ہاگا کانٹینیوز کاربان چین سکے ہاگا بس ریٹ کئی چی کم کی زمو سرا نمبر آف سبسٹیچوئن سر آزی سیو آر آزی نو پدے سلیکشن کی زمان سر سبسٹیچوئن چی دیم سر دور آزی اور کپایا سلیکشن پدے بانی زر لیم زمان سرا سورا دل صرف یو سبسٹیچوئن نردو نو پدے وجہ من چیدہ سلیکشن ما پسا وجہ من پریپر کو دا ما پدے وجہ بانی دے لما پریاریٹی پدے وجہ ورکنا دا چی زمان سرا نمبر آف سبسٹیچوئن سری دا پکی سیو آدی نو دا رول زمان سر داری ہاں وس نمبرنگ دے مگر جو کنا کدا تر نظر نو وین 1 2 3 4 پر 4 راجی او کدا تر نظر وین 1 2 راجی دا زم سر سره دا د تر سی رائټ ودا خ نمبرنگ دا نو سره نمبر وره کاربن نمبر 1 کاربن نمبر 2 کاربن نمبر 3 کاربن نمبر 4 کاربن نمبر 5 اینڈ دس از واٹ کاربن نمبر 6 ها نو زم سره سٹم نیم چې دی اسی چې دی هیگزین دی سره هیگزین دی ہاں پر ٹو بن سے شدے میتائل لے اور پر تری بن سے شدے ایتائل لے وقتی مجھ دے ودی مخبینی رول کی مگر پیبیٹک لارڈر ویلے ہو تا سو بار پیبیٹک لارڈر سے کوئی اگلے بتا سو پریاریٹی ورک ہوئے پر تری بنے والے بتا سو تری والے تری وٹ تری ہائپن اور لے وڈ بسے کیپیٹل ای تری ایتائل تری ایتائل بیا مین ہائپن اور ٹو میتائل ٹو بیا ہائپن ایم سمال میتائل اور سرے سرے بچیا ہیگزین دے سرے ہیگزین دے نو دا چلے ہم سرسلی دا زمون سرا آغا کانٹینیوز کاربن چین سیلیکشن کول دی چی پکم کی زمون سرا نمبر آف سبسٹیچوئنٹ سرا شی سیو آر آشی وس رول نمبر سیون یا لکا نمبر ایک تاسو لکا سیون نیا نور آمد تاسو خود نمبر کول شی خود دیتا اسی مونگا پا عام الباس کلیتا وائیو لور سم رول لور سم رول مونگ دا وائی کپرس کا یو چین دمو سرا دے گا نا لکا دا چین دمو سرا لکا لیٹ سپوز دا مو سرا کانٹینیوز کاربن چین جو رسیشن کانٹینیوز کاربن چین دے ٹھیک تک نا اس کا نمبر ایک زکوم کرنا لیٹ سپوز دے نا دیتر پر نظر نمبر کو کاربن نمبر 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8. Like a 10 days of Musa. What's the number? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, or the salary? 8. Look at the theatre of the Sazam, and the theatre of the substitution was come come carbon meratiti, but 2 bunny. But the city for 4 the tixu, a but the city, but the city is a masarpa, 7 number, city per 7. Get the half a term as a razzle. Look at the let's put that as a razzle. Look at the let's put the data data of the Sazam. Oh, that's what I saw. Look at the data. Look at the data of the Sazam, the master of substitution become composition meratiti per 2 bunny. So money. For 2 bunny, but the city for 5 t, especially for 5 t, or balsam the city paper, 7 t. Nuzos down Kamalaka, the Hubber Maksadari, Kadetar Bazam, whom the master substitute per carbon number 280, or Karatra Bazam, the master substitute position per carbon number 2 day. Lower some ruler to whom I ya paam or possibly the river toss via selection Sangakoi. Thousand of Yachikum, third ya fourth number of substituent day, Agabe Mula for Selaki. Like a theater of Jesam Kana, no, does a master at that, especially at the four number one razi. No, doesn't have a correlation. How could I have a present for Sarazipa? Five razi. But the only material then about the substitution of the Pacific in the Palora to the Dams of the Sea Telecala. Catastrophic one at us look at Noram Tazo assist confirmed Gold Warren, the data second, Jamaica. Second, that little get a subjugum liquor, and then some of me, Jama, plus 8K. Like that one 8K, that one second, 8K, 2 plus 4 plus 7. The data to 8K, then it's as 2 plus 6, 4, 6 rally. 6 jama 7 that's already 13 and essentially 13 that's okay that jama kai 2 plus 5 plus 7 no 2 plus 5 sarale 7 rale 7 plus 7 is equal to the sarale bachya that ma sara 14 and sarale 14 no lower sum rule mung da dawa chita jama kai aur 2 ne saraji kam chi kam se sharashi kam rashi no agabasi no chok ki tum sarda sarale da mung jama kai da sarale da kam rala this is the right way and this is what this is the wrong no da jama sarsari That's the Musarbaki, your bulb rules, the Musarsisha Shoda, clear. The Cycloalkane Barchikam rules the Cycloalkane Barchikam Tasukum geometric come the list of Manoagana, Tasuadi the Kay, like the propane about Tasuja triangulist Manovalish, Tik Takada, the butane the Barchinish, Cubist Manovalish, like a cyclobutane, cyclopropane. Nation the cyclopentane the para, pentagon, or the cyclohexane the Barsish, hexagon, Sisha hexagon. Nuus like a caparas kazamusar alkanate, alkane at it. This what they did alkane. Like the alkane dancing is a musar alkane with a atati, the alkane the number the city that it comes, the city comes. Like a mudal the dao yugana, she cyclopropane, the decision, methane at the decision, methane. The sushi, methane cyclopropane, methane cyclopropane. The Russian to Missatra money, the hexane trash, but even if Katatam Sarai, cyclohexane, the Nazam Sarchogi, the same, methane cyclohexane. Like that carbon number, the city that it can be. That city can be. That is a substituent or the city that is a stem. That means a sign. That means a sign. That means a norm. That means a lecture. That means a system. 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 2, 3, tick together 4, 5, 6. Okay, this is 1, 2, 3, 4. That's what I'm prepared to do. Aha, like a clockwise, anti clockwise. That's what I'm prepared to do. Chicken moves up the number of substitution position, low number of moderation. One, clockwise, masakodama, prepared. What is the Gazam Sarazi? The number of substitution of the power, low resumes at the denum Sarazi. 1, 3, dimethyl cyclohexane. Dimethyl cyclohexane. That's like a Havar Asana. کپرس کزم سر دا سی یو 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 کرائیٹیریا چھ نا چلا کہ لیٹس سپوز سر دا ولی کم چارا سی ایچ 3 سی ایچ 2 ٹھیک شو کنا یا چھ دے مثال تر مندر تو دے گیزا دا سائیکلو دا کہ پروپین زلا گما سی ایچ 2 دا ہائیڈروجن بائنر کی ٹھیک شو کنا سی ایچ 2 سی ایچ نور کتا سی وکیا اساس مرزی دا لکہ مثال بطور منی لکہ دلتے خوختی مو دا وی کنا کپرس کزم سر دا الکین چھ کم دا غدی ہاں chain de kada chain us rakam nu da ba sida ba substitute wi aw kada cyclo wala a ke sida ra carbon number ke sewa di nu da ba sida ba dum sar stem de ni dal ke khabar sa shida ulta da khabar ulta ba de wajada chiara mung ba da sa ko da ba as a principal like a stem name ba mung da stem chain zaki chida carbon sida da 3 ne sida sewa di kada 1 2 3 4 5 6 aw da su di 1 2 3 di nu da ba sida ba as a stem name bi aw da ba sida ba as a substitute mung a
دته بس کیدا بس تاسو نه د دغه نومري سایکلو پروپایل څه شي پروپایل به نه وای سایکلو دغه وخت موږ اولنی موږ خبره کړو چې اره د سبټیټیوټ په نیم کې بس راځي چینج راځي او د سټیم سټیم په نیم کې بچي نه راځي او نمبرینګ وکړي نه 1 2 3 4 5 6 نو په 2 باندې سټیټ ته سایکلو پروپایل موږ دا سره 2 هایپر ها اولنی ورډ کیپټل سایکلو پروپایل سایکلو پروپایل هیگزین ٹھیک شو نو د دې مطلب دا دی کپرس کزم سره دا سایکلو والا کیس چې د دې کار باندې مرده چین نسلی دا او پن چین نسلی کم دی نو دا بیا سلو لکه چې کم نی زوم سره کم کار باندې مرده سره سیوا کی اب سټیم نیمی او چې کم کار باندې سره کمی اب سی اب سبټیټیوټ مونږه کنسیدر کو لکه کاغذ مونږ سره کا سټریچینګ کرا جی اب سایکلو باندې کرا جی کدا سایکلو دا کاربن سری دا سیوا دی دا بس ٹیم نیم کا پرس کا زم سر اوپن چین کاربن کاربن نمبر سے وادی دا بس سیدھا با سٹیم نیم زم سر سی دا وی ان شاء اللہ تاسو په کمپلیټ بدی باندې پوه شئ کہ بیا هم بدی کې سپیشن نو تاسو بالکل اس برادر لیزم نه تاسو کولای شئ دا نیکسٹ لیکچر دا بار مونږ ته اجازه ترا کای دا الله پامان.